السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم كتون كوزيم ستاس ورستاس قربي إلى الأخير. محترم كتون كل قصير ستاس تفتر تجيب إعلام تي في مختلفة هل يزرك يا ستاس كتون كل بار مختلف ديني بروغرام مناقض كي. وهذا غي تسلسل كي يوزل بيا ستاس تفارا يو بهترين بروغرام راولا تجيب دي بروغرام كي بمون دهج متعلق أحكام أو مسائل دا بيانو دا غوي ودا علمونا تبوسكو أو ستاس مخي تبيبلو. وده وجهنا دا محل مصر وستوديو كدير محترم فزيلة الشيخ نسير أحمد حفظه الله وراعه ناس الشخص المحترم برنامج هذا القصة. بارك الله فيك، جزاكم الله خير. جزاك الله خيرا. محترم كتونكو لكسني تاسو تبطر جزء من كوش داي جي دا مشايخ ومفتيان وستازاننا دا مسائلو فوقتو أو دا غوين حل دا قرآن وحديث براناكي واقع وچن كي سوالات مختلف رازي شيخ محترم. يو بل مهم سوال شوية دا غدا چې څوک خپل لنګ په دې خاطر وګنډي چې رانه خوېږي چېرته رانه ونسپړل شي، نو آیا د دې حج او عمره کې څه فرق راځي او کنه راځي؟ شریعت د دې باره کې څه؟ بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. قدرمنو دا عبادت دا داسې یو عمل دی چې زموږ دپاره یو نمونه په دې کې شته. هغه د الله نبی دی چې هغه حج کړی، عمرې کړي دي او عبادت یې کړی، روژې نیولې، لمونځونه یې کړي. زموږ دپاره باید هغه اسوه وي، هغه قدوه وي، نو هغه ته کتل پکار دي. نو په دې بنیاد باندې د الله د نبی حج تفصیلا په حدیث کې هغه ذکر دی او بیا علماو په دې باندې خاص خاص کتابونه لیکلي دي، وضاحتونه یې کړي دي په مختلفو ژبو او مختلفو لسانونو باندې. نو په دې رابطه باندې د الله د نبی هغه حج چې و، نو هغه د دې تکلفاتو نه او د دې هغه نه به یې ډډه کوله، بلکې د هغه سیده ساده زندگی وه، بې تکلفه زندگی وه. نو علما وایي چې ښه خبره هغه دا وي چې دغه دوه کپړې چې دي سپینې، دغه یو لنګ دی او بل صادر دی، دا باید د دې احرام هغه ممثل وي د حاجي او د معتمر دپاره. خو کله انسان کله داسې وي چې یریږي چې کشف د عورت مې رانه شي، لنګ رانه ونه خوېږي، نو په دې بنیاد باندې هغه حزام چې نن سبا ورته وایي دا اچولی شي، په دې باندې دا لنګ هغه ټینګولی شي، پټې چې ورته وایي. یا بعضې د مصر علما هغوی دا فتوی ورکړې لکه تڼۍ دي، هغه په دې هغه کې ویښي دي په دې تڼۍ باندې چې ودې دا زمانه ونه خوېږي او کشف د عورت ونه شي. نو په دغسې صورتونو کې چې څوک په ځان اعتماد نه لري او کشف د عورت احتمال زیات وي، نو دغسې کمربند یا دغسې تڼۍ یا دغسې یو څه هغه حزام چې ورته وایي دا اچولی شي، په دې کې به انشاءالله صح حرج نه وي. جزاک الله خیرا، بارک الله فیک. شیخ محترم بل سوال دی چې هغه ده، یو معتمر یا حاجي دی، بدن یې خیرن شو یا احرام ګنده شو، بدن وینځل او احرام بدلول آیا دا کولی شي؟ بلکل، دا باید حاجی معتمر په دې مناسکو باندې ځان پوهي کې علماو سره دې وخت په وخت کینی او تپوسونه دي کوي، پوښتنه دي کوي. او فارسی کې یو متل دی، دانستن عیب نیست، نه دانستن عیب چې سړی همداسې جاهل پاتې شي او یا داسې ارتکاب د معصیت وکړي خلاف د الله او د رسول ترې وشي. الله په قرآن کې وایي فاسألوا اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون، نو تپوس پکار وي. بلکې په حج کې، په عمره کې ما مخکې عرض وکړ چې کله احرام ګنده شي، خیرن شي، نو هغه بدلولی هم شي، هغه وینځلی هم شي او په دې باندې د ده په حج عمره کې فرق نه راځي. او دارنګه لمبل لکه اوس په سنت طریقه دا ده چې کله سړی عمره کوي، حج کوي، اوله لمبه وکړي، دا مستحب دی. او بیا چې کله مکې مکرمې ته رسیږي په دغه وخت کې لمبه دا سنت دی. او کله چې د عرفات ورځ شي، میدان د عرفات کې ولامبي، دا سنت دی. نو چې د ده دپاره داسې مواقع او داسې مناسبات راځي، نو لمبلی شي، یا ګرمي وي ډیره، یا ځان بوی کوي، خوله وي، نو بالکل په دې کې څه حرج نشته او نه یې په حج باندې څه منفي اثر مرتبوي. جزاک الله خیر، بارک الله فیک. شیخ محترم، بعضې داسې خلک وي چې هغه استطاعت ولا اخلي، په ځان سره ماشوم بوځي، نو آیا دغې ماشوم ته یا ماشومې ته احرام اچول دا هم ضرور دي او کنه؟ اصل خو موږ مخکې دا خبره کړې وه چې د حج د صحت شروط دي، چې حج کله صحیح کیږي او فرض ترې ادا کیږي. نو یو په هغې کې بلوغ، چې دی به بالغ وي،
اما چې کله ماشوم وي نو من باب التحسين من باب التربيه من باب التسکیه چې ستا دا ماشوم بختور شي او ستا په هغه باندې عادت شي او د الله د بندګۍ سره معتاد شي نو بالکل احرام ورته اچولی شي لکه زموږ او ستاسو دا بعضې خلک وسمن وي وسې وي هغه چې کله حج ته ځي مثال ځان سره ماشومان بیایي لوڼې بیایي بالغ نه وي هغه نه وي خو احرامونه اچولي دا ماشومان څومره مزه کوي ورسره او ډېر ښه اثرات وي دي په دې اثر وي د دې په مستقبل اثر وي او دا یو تجربه هم ده چې کله په سنت باندې د عمل کوو او دا سنت دې په دې خپل بچي باندې عملي کوو دغه ډېر مثبت اثرات هغه الله سبحانه وتعالی مرتبوي. جزاک الله خیر بارک الله فیک. شیخ محترم بعضې داسې سوالونه دي چې هغې باندې خو اکثر خلک پوهېږي او چونکې زموږ معاشره کې ناخوندګي ډېره زیاته ده دغه وجې نه داسې سوالات هم مخې ته راځي. یو دا چې د ښځې احرام باید څنګه وي ځکه اکثر خلک څنګه وي نو زموږ د دې معاشرو نه بعضې داسې خلک تلي وي چې هغه نرښځیان دي اطلاق د هغې په هغې باندې د ښځو کېږي او هغوی نه چونکې د هلکانو خو تل یې هلته احرام اچولی بیا یې د عمرې نه ونیسي بندې کړي خلق جیل ته ورغورځي بیا غوغا جوړه کړي نو دا لږ ووایي چې د دغې خلکو د احرام باره کې لږ زحمت وکړي چې دا کوم خونسه مشکل دی او د ښځې د احرام باره کې که هم لږ تاسو لږ په دې باندې نظر واچوئ. بارک الله فیکم. زموږ او ستاسو دین الحمدلله شامل او کامل دین دی یو پوره ثابته حیات دی او حدیث کې مراجع ان الحلال بین وان الحرام بین حلال ښکاره دي حرام ښکاره دي وبینهما امور مشتبهات چې هغه باندې ډېر خلک نه پوهېږي خاص علما او هغه خلک چې هغه عقلمند خلک دي متفقهین دي هغه پرې پوهېږي نو په دې رابطه باندې د زنانو احرام چې دی هغه په هره جامه کې چې دی استطاعت لري دا دغه احرام دی حرج د زنانو په هغه کې نشته که سرې جامې اغوندي ژیړې اغوندي تورې اغوندي او که د ده مثال د خبرې حجاب هغه وي د ده یا غټ ټیکري والا لکه دا د ثوابۍ خلک چې یو لوی ټیکری یې په سر اچولي نو په دې کې د هغه احرام همدغه جامه ده او د سړی دپاره سپین جامه چې هغه یو لنګ دی بل صادر دی خو دا هم پکې ضروري نه دی چې هغه د مثال د خو ډېرې قیمتي وي یا هغه د وړۍ نه وي یا هغه د پنبې نه وي یا هغه د دغه عام لکه کتان شو یا دغه خمته چې ورته وایي دې نه م که دی خو چې سپینه وي چې ابیض اطلاق پرې کېږي دا د ضروري دا پکار دی نو رنګین هغه نه احرام نه کېږي بلکې دا به سپین وي ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې تاسو مړو ژوندو ته سپین لباس راغوندئ په دې کې یو حکمت دا ده چې دا که لږ خچن شي یا غشي نو د ورایه هغه پرې ښکاري نو الله ته سړی بندګي که عبادت کې باید پاک او سوتره وي نو پاتې شو دا بل د خونڅه مشکل مسله دا یو داسې پیچیده مسله ده او د فقه په کتابونو کې چې کله دا خونڅه مشکل چا ته وایي او دا اطلاق په چا باندې کېږي ځکه چې په هغه کې د رجولیت مادم وي د انوثیت هم پکې وي بیا علما په هغه کې ډېر ناشنا هغه دا کوي نو چې د ده به هغه ته کتلی کېږي چې د ده میلان د رجولت طرف ته ډېر دی که د انوثت طرف ته ډېر دی نو چې کوم طرف ته هغه میلان زیات وي بیا هغه حکم د همغه طرف اخلي نو الله سبحانه وتعالی دې بس د ټول مخلوق ته هدایت وکړي به هغه څو وخته مخکې داسې مسلې په دې هغه ګردش کاوه لکه بعضې خونڅه مشکلو د تبلیغ هغه ته وتي وو چې آیا دوی تبلیغ کوی شي نه شي کوی نو زه وایم چې د الله په دین باندې سړی چلیږي او الله ته تایب شي که هغه خونڅه مشکل وي که هغه ښځه وي که سړی وي نو هغه تشویقول پکار دی هغه توبې دروازې وازه ده د هر چا که هغه سړی وي که زنانه وي که نارینه وي که خونڅه مشکل وي او هغه ته غالبا د خواجه سرام ورته وایي او د هغه ورته وایي شیمیل ورته وایي بالکل او دا قصې پکې دي. جزاک الله خیر شیخ محترم الله دې اجر درکړي بارک الله فیك. شیخ محترم بل سوال دی چې احلال او تلبیه څه ته ویل کېږي کلمات کوم کوم وي؟ احلال دا لکه زموږ او ستاسو په دې عربیت کې مو وایي هلال د سپوږمۍ چې کله نوی ولیدل شي هغه ته هلال وایي هلال په دې وجه ورته وایي چې کله هغه سو هغه د وایي سپوږمۍ مې ولیده احل که نه
نو دیدی و جنا اگه دیس پومی اگه کیفیت چی دی لکه لیلة القمر لیلة البدر چه اگه دسر لسمی شپیش اگه دیر کامل وی روحانی وی دیر خایسته وی نو اگه تا قمر لیلة البدر وای دیا چکل اگهش قمر رو توای نو داغ مختلف اگه مراحل چی پیرازی دیا غیب مختلف اگه وی نو پا هش که پا عمره که احلال اگه وی چکل اگه سره نیت کهی او آواز کهی لکه مخی ما عرضو که چکل احرام سرایه چی او احرام ترین و دایی با پدی وقتی نیت کهی او دعا با کهی چی لب بایک اللهم لک عمره او پاتشو تلبیه تلبیه اغا معروف او معلوم کلمات دی چی اغا لب بایک اللهم لب بایک لب بایک لا شریک لک لب بایک ان الحمد و النعمت لک والملک لا شریک لک فديك نورم أغديتشي والعمل إليك والخير بيديك والرغباء إليك بعضي داشي كلمات في روايات و في أحاديث كراغلي دام بكي بيليشي أو دا خاص كر في حج كي تلبية دير ضروري دا زمونغا حجاج متمرين حج كي عمره كي تلبية نواي أو حال دا چه صحابة و دمرا دزيات تلبية ولي چاوازونا بي كي ناستلا أو بيا علماء دام وايش دا تلبية لك سرائي واي خزم ام واي و پیاوز ای که به این نوای چکل ختنه ترجوری نوری پر جهر با خزم وای سرای بیم وای و چکل آقا مفزی ختنه تکی لکه ما ختاول صد زرایه دباب نبیابا تقبان دیواز آقا خکت کی جزاک الله خیر مبارک الله فیک شیخ محترم بل سوال داشی با حج و عمره که احسار و اشتراک سپری ندای و دیرا معروف مساله ده چکل ای سرای حج تجی عمری تجی نو دا الفاظ دی باید دا مخی نووی او پزان دی شرط کی دی چه فا ان حبسنی حابسون فمحل حیسو حبستنی مانا دا دا چه ما خو حج اراده وکڑا عمره می وکڑا شروع کڑا خودسی نا که چیر تا حایل واقعیشی معنی واقعیشی نو زبا بیا اغزای که وززان حلالم دیده یا فایده دا پر کراوزی چه دا بانده بیا دم نی چه کلا دا دعای وویلی او دا احصار اغی وک شرط اشتراط بعد الله د نبی د دې دعا په وجه باندې چې دا موږ ته یو یسر هغه کړی نو دا چې وویلې بیا په ده باندې دم نه وي اگر که ده بیا حج ونه که او حج موقع میلاو نه شوه د عمرې نو فان حبسنی حابسن فمحل حیث حبستنی دغه ته احصار او اشتراط وایه جزاك الله خيرا بارك الله فيك شيخ محترم لکه څنګه چې تاسو مخکې ویل چې حج درې قسمه ده قران تمتع او افراط دغې وضاحت مو شو که یو سړی دی او آغا پلار باندې روان دی د تمتو نیت کړی دی دا نیت بدل که قران ته واړه یا د افراد نیت کړی دی نیت بدل که پد نو شریعت دې باره کې څه وایي آیا دا نیت بدلول شي کنه شي بدلول بالکل په دې کې علما ډېر ښه بحث کړی چې په داخل د عبادت کې بالکل نیت بدلول شي خاص کر چې یو سړی دی قارن دی مثلا نو چه قارن دی قارن د خپل حج د قران تمتو ته اړول شي تمتو دا معنی چې اول به عمره وکړي چې عمره وکړه بیا به ځان حلال کړي چې کله طواف وکړه سعی وکړه سر قصر یا ویرخی بس د ځان حلال که عمره مستقله وشوه بیا به د حج په ورځ یو متربیه مستقل دی حج ته داخل شي نو د اول د قران هغه کړی خو په دې دوران د سفر کې یا د حج په مناسبو کې تغییر دیگه و که نو پا دیگه سحرج نشته که ولیشی صحابه هم داشته کردی در الله نبی صحابه و تبیلی دیستاشه که چه تا ما اغا نوای کردی نو ما با دا اغا کردی نو تاسو تمتو حج وکی جزاک الله و خیرن بارک الله و خیر شیخ محترم بل مهم سوال آقا دایده که یو سره دا بل چا دا پار حج که دا بل چا پا نیابت که دا غی دا پار حج که نو ای دا سره پا مدر سفر که دیزان دا پار عمر که ولیشی کنشی نو په دې کې مهمه خبره هغه دا ده چې حج بنیابه چې دې ته هغه حج بدل وایي زموږ او ستاسو په اصطلاح نو په دې کې یو غټ شرط دا دی چې ده به دا حج کړي ده به بیا د بل چا نه حج کوي نو دې دې وجه نه که په دې دوران کې د حج کړي د بل چا دپاره حج کوي بالکل حج کولی شي او په دې زمن کې که وخت لري عمره هم کولی شي ځکه په یو سفر کې ډېرې نیکی سړی جمع کولی شي دا داسې مثال لري لکه یو سړی جومات ته ځي نو په دې لاره کې څه بعضې اعمال او نیکۍ دی ترسره کړي حال دا چې دی خو روان دی مسجد ته
خو په دې لاره کې په دې سفر کې نورې نیکۍ هغه خپلې کړي، نو که چېرته د ده په حج څه اثر نه مرتبیږي، هغه حج ادا کوي سي په ښه شان، نو که دی چېرته یو عمره ځان دپاره وکړ نو انشاءالله په دې کې به څه حرج نه وي. جزاك الله خيرا بارك الله فيك شيخ محترم. بالمهم سؤال هذا، چې طواف د کوم ځای نه شروع کی او اختتام طواف کوم ځای باندې کی؟ بارك الله فيكم. طواف هغه دا دی چې وصول د طواف، چې دا طواف سړی کوي باید کعبه په ګس طرف ویدي ده، او دا شروع کیږي د حجر اسود د ابتدا نه. او نن سبا خبره ډیره اسانه ده، هلته یو خط اچولی، دغه خط نه هم دی پیژندل کیږي چې دا بدایه د طواف دی. او که چیرې کعبې ته جخت وي، نږدې وي، نو بیا تقبیل دی وکړي د حجر اسود، په دې سره ګناهونه معافیږي. او که چیرته زحمت ډیره وي، خر لاس دې پرې ووي، هغه لاس ښکلولی شي. او که چیرې ډیر رشي لکه نن سبا، بیا صرف لاس دې اوچت کړي الله اکبر یا بسم الله الله اکبر، او په دغه وخت کې لاس چپول نشته. هغه وخت کې شته چې کله لاس پرې لګېدلی، نو کله چې شروع کوي بیا داسې یو بعضې دعاګانې سنت هم شته چې اللهم ایمانا بک و تصدیقا بکتابک وعدا بامریکا، بعضې داسې دعاګانې دي بدایه د طواف نه هغه کولی شي. نو چې کله کعبه په ګس طرف شه، نو دا به راځي او دا رکن ایماني هغه لمس کولی شي، اما ښکلولی نشته. خلک بعضې دلته هم غلطي کوي، بیا د رکن ایماني نه تر حجر اسود پورې په دغه دیوال یا استقامت باندې طواف کوي. سنت طریقه بیا دا دعا ده چې اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. او یو بله لطیفه به ورته ووایو، د ابن ملا علي قاري د یو کتاب دی، کتاب المناسک. نو خپله ملا علي قاري راغی، نو چې طواف یې کاوه کعبه یې په ښي طرف کړه. هغه چا ورته وی کاکا دا څه کوې؟ وایي ولې څه خبره؟ وایي طواف دې الټه شروع کړه. وایي تا کتاب د مناسکو نه دی ویلی، د ملا علي قاري، او دی خپله ملا علي قاري دی. هغه وخندل، وایي کتاب خو ما لیکلی. نو یو عملي خبرې وي، یو نظري وي. نو کله ډېر وخت سړی د حج عمرو کې چې عملي نه یې کړي، نو په دغه وخت کې کله کله سړی خطا کیږي. نو ښه دا ده چې سړی داسې خلکو سره ملګرتیا وکړي چې حجونه هم کړي، عمرې هم کړي، یا کم از کم علم ولري، علمای، نو بیا به حج و طوافونه عمرې به انشاءالله په ښه طریقه هغه ترسره شي. جزاک الله خیر بارک الله فیک. یقینا داسې ده شیخ محترم چې تجربه کار سړی ډېر کرته د عام عالم نه او بعضې کارونو کې ښه پوهېږي، باید چې دغه خلکو سره سړی لاړ شي. او محترم کتونکو، الله دې وکړي چې په دې خبرو باندې تاسو پوه شوي، الله دې تاسو ته فقاحت در نصیب کړي. دا پروګرام وخت سر ته رسېږي، تر راتلونکي پروګرام پورې موږ سره اوسئ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.